خپای زه تا ته په شا کې خېږم خو دا ما ته غوسه کوي. نو ته مو ته بار بار په شو کې خېږې بیا زه ستړی شم که نه. ته ما ته هېڅ څه نه دی کړی. زه به ته چکر کې نه لیدم. مو به چکر ته نه بوځې نه ویلي نه بوځم دی بس زه بیا دلته ژاړم. زه به خفه وم چې مه بچا مو چکر ته نه بوځي. نه بوځم دی چکر ته. چک چک به بوځي. امي بابا جاني بابا جاني به بوځي. نه ته خو اوس وایې چې بابا جاني به بوځم. نه ته چا بچا یې؟ چک به بچا نه وي. ما بچا نه یې. نه بس بیا ما بچا حمزه وي. هغه مسجد ته لاړ ده. چېرته لاړ ده؟ هغه بازو کې لاړ ده. بازو کې آیس خو دې وشیه. نه شم درته ایس. ښه ده بیا راته موت وشیه. ما درته نه شم. ټي ته وشیه ده. دې ته ته نه شم. څه راته شی چې ته ته نه شم. خپای ته ته چې ته ته خپای او ښه ده چې بار دې بوځم. بار ځې؟ نه بار نه ځې؟ نه وایټ جوس نه څکې؟ نه ښه ده به زه بیا لاړ شم بار او په خپله به وایټ جوس وڅکمه او هورین خو نه څکې وای. بس بیلي ته به وویر کړمه په خپله به وڅکمه هورین ته به نه ویر کوم. چېرته لاړ ده؟